د عسکر د ګرد وهلي جسم یاده. نظم ملا منصور منلی. د هدې د وروستني زګیروي سندرې، د وطن د هسکو څوکو حافظ زغرې. یو سلام د یو عشقي ملا در واخله، د وطن د مجنوني ملا در واخله. روح دې مشه مړ ویاړمنه ارواښاده، د عسکر د ګرد وهلي جسم یاده. د فولاد سپینغر او دنګو هندوکشو چکایی او پامیرونو ته پره شو. له ښکاریانو د کاږو سرو شنو ټوپیو، د سلمان د غر د هسکو لیونیو، د پړنګانو د څرمنو شازلمیو، د سرونو جوارګرو میړنیو، د غازي امان د سترګو جنګیالیو، د نجیب د ویاړ ساتلو ازمریو. ورخخیږي په دښمن په ټټرونو، د ویاړمن ټاټوبي غشیه غشیه باده، د عسکر د ګرد وهلي جسم یاده. په خولۍ تبرک او مټ د یو بیرغ دی، توري دوی دي سرې ستا تک سرې وینې، او تک شین یې د وطن جنتي باغ دی. پتا ایښی سرو کفارو تک تور داغ دی، چې مړ شوی عسکر ګواکې دوزخ ګاغ دی. ټول وجود دی د وطن په خاورو رنګ دی، غسل شوی د اندام اندام ابرنګ دی. ځه ورځه په جنتونو کې آباده، د عسکر د ګرد وهلي جسم یاده. ته خو څه یې په موزیم کې د ساتو یې، خو په تا باندې مین دي بیخي ډیر دي. ټول زامن دې له دې خپلو سرو تیر دي، نو په دې چې شوی ټولو ته عزت وي، د انسان د تقدس شوی غیرت وي. د وطن د ادې غیږې ته دې سپارم، د شیدو د رودې غیږې ته دې سپارم. په خاورین تر ککړ ځوان مراده، د عسکر د ګرد وهلي جسم یاده.